نخپل شتنا پردشتا نیاشتنا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے پرده دے او خپل دے نخپل شتنا پردشتا نیاشتنا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے پرده دے او خپل دے یہ پخلا باندې خواږوي خو تور دند پزړوي یاران دي ک دوستان دي ک دی وی خپل تربور کوي دي سکارورا نمینا محبت شتا نچا کی صداقت شتا اعتبار با پچا وکړي بس دوکي دی او چلول دے پرده دے او خپل دے نخپل شتا نا پردشتا نا یار شتا نا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے پرده دے او خپل دے اوس نشتا یارانا چیو با صادقانا پیار بای چی سر قربانا او داسی یارانو ولار با پا میدانو زار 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 یو لوز یوی وادوا پخابای قصوا نتمان غرزو دا وخ دیر تینا بدل دے او پردے دے او خپل دے نخپل شتا نا پردشتا نا یارشتا نا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے پردے دے او خپل دے اوس دغه سیخ پلوان دی خوړل کوي لیوان دی گزار بدر کوي خپا خوګه خپا ادبار په شانتی د خمارا یہ چی دعا سو خرابیگی ډیر په خوشاليږي پمینس کې لګیا وکړي تیار مرته یو بل دے او پردے دے او خپل دے نخپل شتا نا پردشتا او نیار شتا نا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے او پردے دے او خپل دے وړه شانوي خبره دی جوړه کی تسترا چکلا ورته راشد غخ کلی مشران شروع بکړي بیان دوی سیخ کلا غږیږي د خدای نه یریږي پیسې چې ورته ورکړي بیا د هغو سره مل دی پردې دی او خپل دی نخپل شتا نا پردشتا او نا یار شتا نا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دی او پردې دی او خپل دی خسپینی بای کپڑی وی پلاس کی بای تسپی وی جرگی تچی یہ بوزی درنا اخلی برشفت دیو نوی حقیقتا غلط خوی غلطا روخ کری ملامت لکلے عمر خیل دزڑول درد دا غزل دے او پردے دے او خپل دے نخپل شتا نا پردشتا او نا یارشتا نا دوستشتا هر سو کوي مطلب د خپل مطلب پوری غل دے او پردے دے او خپل دے کلام دے د شاعر احسان الله عمر خیل وزیر په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دے 1484 د ہوم سٹوڈیو پروڈکشن سوات لخوا وړاندې شو د رابطي نمبر یاد لرئ 0346 94 14 407